دا سورة بقرے پدے آیات مبارک کے اللہ پاک فرمائی چتا سو امداد غواڑے پا صبر سرا او پا مانز سرا او صبر ام گران دے او منز ام گران دے مگر کم خلق چی دا اللہ نا یریگ ناغوی تا گران ندے آسان دے منز یو اہم عبادت دے او پنځه بناګانې د اسلام دی پانچ بنای اسلام په دغه پانچ بنای اسلام کې دویم نمبر مونږ دی پیغمبر علیه السلام د اسلام یو مثال ورکړی دی بنی الاسلام علی خمس آبادی د اسلام په پنځو سیزونو ده جوڑ کرے شوی دے اسلام پس پینزو سیزنو او بیا تشبیح پیغمبر علیہ السلام دا خیمے ور کرے دا یو تمبو او خیمہ چی لگی نیو بانس وط دے منس کیو لگی گی او سلور وط اڑخونو تو لگی گی نو پا دغی پینزو بانسنو باندے دا خیمہ او دا تمبو ولاروی او پا دے منس کی چکم بانس ولار دے کدا اغرزیگی نو دا ټول خیمه را غرزیگی او که منز والا بانس ولاروی او دا ارخونو یو بانس اغرزیگی نو خیمه غرزیگی نا خو ناقص شولا پا یو طرف بانی کگا شولا پورا فیده چه دا خیمه سوا اغا پورا فیده با نحاسیلیگی نو دا منزمه بانس شهادتو اللہ الہ الا اللہ وأن محمدا عبده ورسوله رمبني چې اسلام په بنا کېږي او مرکزی ستنه ده هغه دا شهادت چې لا اله الا الله دا الله نه غیر بل څوک د عبادت لایق نشته او دویم محمدا عبده ورسوله محمد صلی الله علیه وسلم دا الله بنده دی الله نه دی دا الله بنده دی ورسوله او دا اللہ رسول لی دا زرن بدا خبر اوکی او پچب بم اقرار اوکی زرکی ہوئے چی یو اللہ عرص کی چا تا محتاج ندے دا تمام کائنات نظام دا یو اللہ چلی او دا غا اللہ دا عبادت لائق دے او دا غا اللہ دا طرفنا محمد الرسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول لی دا اللہ بندرے ان پا زرکی یقینو کا او ان پا خلے اقرارو کا بس تو مسلمان شلے او دا دا خیمے منزمے رکن لے منزمے بانس دے چی دا در نزائے نشی دوے مور پسے دے وہ اقام الصلاح منز قائم اول نو دا کلمے ویل نرستو بدنی عباداتو کے اولنے منز دے او دیر اہم دے دا نور حکمون سمر چی دینو دا اللہ پاک برا لے گل دا جبرائیل علیہ السلام پا ذریعہ باندے پیغمبر علیہ السلام تا با حکم کی دا کدہ زکاة دے و کدہ روجی دے و کدہ حج دے و کدہ جہاد دے دا نور طول حکمون اللہ پاک دا جبرائیل علیہ السلام پا ذریعہ را لے گلی دی خود دا منز حکم دا پینز وقتا منز چیمن کو نو دا دے پنچ وقتا منزل دا پارا حکم براہ راس اللہ پاکڑے منز کے واسطہ جبرائیل ندے شب معراج کے پیغمبر علیہ السلام دا بیت اللہ نا بیت المقدس پورے او دا اغزین بیا اسمانون تا او دا اسمانون نا برا چکم زی پورے اللہ غستا اغزین پورے تلے دے پا دا غش پا باندے دا دیر مخلوق عبادات پیغمبر علیہ السلام اوکتل اسمانوں کے فرشتے سپا قیام باندی دی طول عمر قیام کی دی او سپا رکو باندی دی سپا سجدہ دی او سپا قیدہ دی او دا ہر عبادت دا پیغمبر علیہ السلام خوخ شو دا فرشتو عبادات پیغمبر علیہ السلام خوخ کرل نو پا شب معراج کے اللہ پاک پیغمبر علیہ السلام تا پینزو منزونا تحفہ کے ورک روی دا با امت تا حکموکی تا پینزو وقت منز بک
لیکن کم از کم دو رکعت د سحر دی د ماخام درې دی ماسپخین مازیګر ماسخوتن څلور رکعت دی د دې نه علاوه نفلي منځونه هم شته نو که یو امتي د پیغمبر علیه السلام دو رکعت وکړي دو رکعت نو د اوو اسمانونو د فرشتو چې څومره عبادت دی اقوم را ثواب پا دے دور اکاتا دا پیغمبر علیہ السلام امتی لے اللہ پاک ورکی او پا دے ازمکہ کے دے اون تو گورنو نیغ والاری دی دے چار پایا نو تو گورن دا پسلور بولی باندے پسلور اخ پوچ کم زناور دی دے پرکو باندی دی او دا سچر دیر دے ازمکہ تورجخ دی مثال پا تور شمشتے او گورا ورجخ ترا دا سے نورم دیر مخلوقات شتا نو دا پا سجده دی دی غرونو تو گرون دا پا قیده دی نو پا زمکم طول مخلوق پا عبادت کی مشغول دی دا زمک مخلوقاتم لگیا دی عبادت کی و ام من شیئن الا یسبحو بحمده دا سی یوشی نشتا چی غبا دا اللہ حمد سنانوی ولیکن لا تفقهون تسبیحهم لیکن تاسو دا غوی پا تسبیحو پا عبادت پوئی گئی نا نو دا پزمکا چه کم مخلوق دی دیم عبادت کئی نو بنده چه تا دو رکات نفلو کئی یا فرضو کئی اداو کئی قضاو کئی نو پا دی دو رکات دمر ثواب اللہ در کئی لکه دا دیزمک تمام مخلوقات چه پا عباداتو کئی لگیا دی دا اسمان تمام فرشتے پا عباداتو کئی لگیا دی نستا پا دو رکاتو کئی دمر کمال شتا دا منز اللہ پاک فرض کڑی دی پا مسلمانانو باندے دا کلمه نرست دو ام فرض دی دا بندن گناهو نم کیگی یو فرشتی دی چه اغوی گناه نکی لا یعصون الله ما امرهم دا فرشتی نافرمانی نکی دا اللہ پاک چه کم حکم و تا اللہ کی دا غی پورا پورا تابداری کی حکم پزیر اوڑی نو فرشتی پاکی دی او منگو تاسو ٹوڑ گناه کو سوک لگو سوک دیر سوک پٹو سوک کارا ٹوڑ گناہ گاریو خدا میں اقدار با فرقی سوک با لگا گناہ کئی سوک با دیر کئی او سوک بے پٹا کئی او سوک بے اخکارا کئی ٹوڑ گناہ گاریو او دا خبر پیغمبر علیہ السلام فرمائے لے کلکم خطاؤن تاسو ٹوڑ خطا کاری ٹوڑ گناہ گاری خو خیر الخطائین التوابون بیا بہترین خطا کار اگر چیغا توبہ و بازی دیر با گناہگاری و چه توبہ دی اویستلا پا دی توبہ باندے اللہ پاک مافی کئی اور توبہ دا سی شئی دی چه اتائب من الذنب کمل لا ذنب لہو توبہ استن کے دا گناہ نبی آدھا سے پاک دی لکا چه دی گناہ کڑے ہم ندا ندا کبیر گناہونا غٹ غٹ گناہونا دی لبا توبہ و باسے بغیر توبہ نماف کی گی اور سوغیر گناہونا وار گناہونا چه تا منزل را روان شی نو یو یو قدم چه اخلے پا دی یو قدم دی درجه اوچتا شلا پا یو قدم دی نیکی اولی کلی شلا او پا دی یو قدم دی گناہ معاف شلا پا یو یو قدم کی منزل چی رازے نو دا برکات دی چی نیکی در للیکی بدی در لماف کئی درجه در لاؤچتای پا یو یو قدم تا دا منزل برکات شلا او چی پا کور کی او دست چار دام اوکی او جماعت تر آروان شی دا نفلو دا پارا رازی نفلی منزلا نو حدیث مبارک کی رازی وی مثال دا سیدی لکچے احرام دے اتر و عمری لراوان شوی کور دے او دست چار دامو کا او نفل منزل رازی لکچے عمری لراوان شوی او چے کور دے زان تیار کا او فرض منزل رازی دا سیدی لکچے احرام دے اتر و حج لراوان شوی حج لو عمری لراوان ایدل لوی قسمت غواری دا چارا پیسو واسنے کی گئے چا سارا پیسشتا نصیبی نیشتا چلارشی دار مسلمان خواہشتے چی سوک حج لو عمری لزین دا خلق والا سومرا پا شوق والا راشی پا مخخواتا ہوئی دا دعا درخواست واتا ہوئی او چی واپس راشی استقبال لے ورشی او بیاو تا درخواست کی چی دا خکول زین را لے و دعا راتا ہوئی دا دغین ایک کم مگا نا چه کم بنده کور که ودست چار دامو که او دی جماعت ترا روان شو مفتو که سواب دی اللہ پاک ورکی نو دا منزه پنیت چرا روان شو نو ام نیکی دا
او دا نور گناهونه دا نداسی رجیگی پده منز بانده که پیغمبر علیه السلام یو ځل دا خزان پا موسم که دا یوون لخت اونی ولا او وی خوزولا دا غینا دیر پان رو دوده ده نو پیغمبر علیه السلام تا پوس گئی ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا کہ ابو ذر سب ہوئی شوی پا دیوان نی ہوئی پوئی نشو ما وی دیون تاو گورا چی دا لخت مونی ولا دا ما اس اندلا طول پانی تیرا غرزی دی یو منزگزار چی منزل راشی او دی منزو کی ندق سی دا طول گناہو نتی اللہ رجی داری داری یو منز برکت تی چی تر روزانا منزو نکی نصمر برکت بی او چې دا پنځه وخت مونږ سو کوي نو پیغمبر علیه السلام مثال ویلې دی وی د یو کس د کور مخې ته یو نهر بیږي او دی پکې پنځه وخته غسل کوي نو په ده به خیرې پاتې شي مرګری وی نه به پاتې کیږي نو چې کوم بنده پنځه وخته مونځ کوي نو په دې پنځه وخته مانځه باندې په ده به هیڅ خیرې پاتې نه شي د ګناهونو خیرې به تې الله پاک کی نسو غائر والا والا گناهونا داده پا دی منزا پا اوداسا پا قدمونو پا دی ماف کیگی او غرد پار استغفارو آیا چی منزو کی نو استغفر الله تعالی ربی من کل ذنب واتو بولی دریز الو آیا استغفر الله زد اللہ نبخن اغوارم دوزل شو استغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب اليه زد الله نا چلويده زما رب ده د ټول گناهونو بخنته غوارم هر فرض من چوک نه دا تدریز لوي نو ته هر وخت توبه باسي نه غټ گناهونو په دې معاف شو او واړه دې په قدمونو په چاره دامو په مازه ته پراتلو معاف شو ان الحسنات يذهبن السيئات دا نیکی چی دی نو دا بدیل رکی مافی پی کی گی او کچر تا گران گران کارون در تا پیخ شو سا سختی و مصیبت در تا پیخ شو نو دا سختی و دا مصیبت پا وقت که هم منزو کا او پا دی منزو باننے دا اللہ پاک نا امداد اغوارا بیا تا دا اللہ امداد گورا چی تا بسنگ را رسی گی صحابه کرام ته چې بکل سه مصیبت راغی ناغی و دا اللہ نا امداد غستا پا منزا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما پا اخصور و سفر کو یو ظلو تا اطلاع پلا را ویزوی دی وفات شو دا اخنا کشو ادورکات منزیو کو بیوی انا للہ و انا الیه راجعون هم دغه اوسه واقعه د سره بیا شوې ده وی رور دی وفات شو بیا د اوخ نه راکو شوې دی او دوه رکاته مونځ یې کړی دی او د الله نه امداد غوښتی دی د کور د بنده د مرګ خبر چې راشي زړه بی قراره شي بی ارامه شي اوس دغه ځای کې قرار په څه باندې دی الله نه امداد غواړه مونځ وکړه دوه رکاته مونځ وکړه او پیغمبر علیه السلام ته چې بس سختی او تکلیف مخې ته راغی غیب هم دقسې کول یقین غواړي او اخلاص غواړي نو بیا ستا مصیبتونه او تکلیفونه بالکل ستا مخې ته به راځي نه رکیږي به ختمیږي به په کوفه کې یو تاجر و او د خلکو په ډېر زیات اعتماد و نو هغه له به خلکو خپل مالونه هم ورکول یو ځای نه بل ځای ته اوړو دپاره مال به یې ورکو نو ده به تجارت هم کو خو د خلکو امانتونه به هم ورسره و یو ځل دی چېرته په سفر باندې روان و یو ځای کې ورته یو سړی مخې له راغی تپوس ته کوي چې چېرته ځې وی فلانی ښار ته ځم نو هغه ورته وی زم فلانی ښار ته ځم خو پیاده تلی نه شم نہ کستا خوخی نہ دمرا پیسے بدت تال در کم نہ پدی اوخ بزم د سر سور شما دواړه بزو هغه ته ډیر خبر اره نو ځان سره سور کو دواړه روان دي یو ځای تور سید لال ته دواړه راغله
جدو لاری راغلی لنو دا تاجر عام لاری تا مخ کلی دی و روان دی دا پلار چه کم سورلی ملو شن دا تی پا دی لار مدا پا دی بل لار بانی لار شا دا اسان دا و دا نزدی دا اگه و تی ما تا دا لار معلوم ندا او تی ما تا معلوم دا سورلی و تی ما تا معلوم دا و اسان دا یقین پیوکو و سر روان شو اوز دا لار اسانم نوا و نزدیم نوا دا پیو دشت و بیابان او پا زنگل ختمی دا دا و تو لار نوا چه داغی خاص مقام تا ارسی دا ناغ سورلی چی دا نو سم سورلی نوا دا تاجیری دو ککو او تور رو استا و تی بس اس کشا او اجنم دی التا نورم مڑی پراتو نو دا تاجیر و تاوی ما سره چه سمره مال دی دا مال واخلا و دا اوخم واخلا بس تا خود داغ غرز دی نو ما ولی وجنی وجنم ما مالم واخلا اوخم واخلا ما پریده چه زمان او تاوی نا اول دی وجنم رست با مال اخلا ما نو دا تاجیر پویشو چه اسم دخلاسی درک نیشتا خامخام وجنی نو تای خچ ما وجنی نو لگ غند سبرو که چه او دو رکات منزو کما وی اغا سری او خندل چه ستا دیر رونو دو رکات منز دل تکرده زتم ورسا یو دو رکات منز تمو که خطا دی کوا وی دی منزه تا ادره ده منز شورو که پا جرا دی جرا کئی منز کئی او پا منزه که وی امن یجیب المضطر ازاد آهو ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الارض اله مع الله قليلا ما تذكرون دا ايات تلاوت کو جړلي دیکھو سړی ولار دی کی تا دی کو منظر خلاص کچ دی مړ کما دوی امرکات کی بیا اما یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء دا سوق دی چې دا یو مصیبت زدا او دا پریشان حال انسان فریاد ووری او امداد وسره او که داس سوگ دی بغیر دا اللہ نا وی دوی امرکات چه اوکو وی دق وقت پا سورلی سوری و سلی راغی او پا سری دا اسپن توپی دا او پا لاس که نیزه دا چه اغا چمک کئی او چه سنگ راو رسی دا نو دا غل سری پا نیزه وو دا غا دو کباز غل پا نیزه وو پوری را پوری پکنی زن نواتلا او دی تاجر منز ختم کنو چی وطیو کتل نو دعای وطیو کرلا چی اللہ دی تاثر دیر خوکی پا دی داس وقت کے پا دی سختی و تکلیف کے ترو رسے دی او تازد دی غل نخلاص کرلا ما تسو کی ناغا وطیو زد امن یجیب المضطر غلامی ما تا دا آیات ویلی دی امن یجیب المضطر اذا دعاہو ویکشف السو آیات تیویلی دی او زد دی آیات غلامی ما چه سنگ تاوی نزا اللہ رو لے گلیم فرشتوا او اغ غلی مرکو دیت اخلاص کو گردادا دا دورکاتا منزو چه دورکاتا پا اخلاص باندی کری دی او دا اخلاص والا منزو دا غیر برکتا اللہ فرشتر رو لے گلا دشمنی والا ختم کو دیت اخلاص کو نکدا سے ہر قسم سختی او تکلیف در تمخ تراغی نو دا اللہ پاک نا امداد غوارا وستعینو بالصبر والصلاة وانها لکبیرتن دا منز کل دا سا آسان کار ندے او دا سا سختے کے صبر کل دا ما آسان کار ندے الا علی الخاشعین مگر کم خلق چی دا اللہ نا یریگی پدک عاجزی وی پدک خشوع و خضوع وی دا اللہ یر پکی وی او مانزت توجہ برابری نو داس خلکو تا منز گران نده خشو خضو والا منز بس پا منزه که خیال کوا چه زمان پا دی منزه که خشو او خضو اشتا زمان دازلو برابر پزه دی او کنه پزه نده نیت خوطلو خو بیاد ازان خبر نیو چه من کم زی که گرزو تا منز داس او کا پا داس طریقه او کا چه در طول دنیا تا تا دخکاری نا دا دین توجہ کٹ کا یو اللہ تا توجہ کا تا منز دا سی طریقے سر ہو کنو بیا گور چے دا ٹول جہان ستا دے او کنو دے
ومن خو نیت تړلی دلته ولاړو خو په زړه کې چېرته بل بل ځای کې ګرځو. یو سړی مونځ کوو په مانځه ولاړو، وی مجنون لیونی را روانو د دې مونځ ګزار مخې ته تیر شو، ګړندی تیر شو. وی دې سړی سلام وګرځو، مجنون ته آواز وکړو چې ودرېږه. مجنون یې را وګرځو، وی خلکو وی چې ته لیونی نو ما نه منله او اوس ما ومنله چې ته په رښتیا لیونی او مجنون یې. ما مونځ کوو ته زما مخې ته رالی، را ولې رالی؟ هتی ما خو ته نه لیدلې. ناوتی ما خولی دی کنه چې ته زما مخې ته تیرېدې، ته وایې چې ما نه لیدلې، ته په مانځه ولاړ وې، ما زه ولاړ وم او تا نه یم لیدلې، خو ما خولی دی. او ته یې تا مونځ کوو چې تا ظلم وی، وی خستا دا مونځ هم نه دی شوی. زه خو د لیلا په عشق کې یم نو تا نه وینم، نو ته د الله په عشق کې ته ما څنګه وینې؟ یو تورې ښځې په عشق کې یم، د لیلا په عشق کې تا نه وینم چې ته ولاړې، ما نه لیدلې چې تا مونځ کوو، کنې زما څه کار دی چې ستا مخې ته تیرېدم؟ نو د لیلا په عشق کې خو ما ته ونه لیدې، نو ته د الله په عشق کې ما څنګه وینې؟ ته د الله عاشق نه. نو مونځ توجه سره وکړه، اخلاص سره وکړه، او دې لې مه کوه چې دا مونځ دی کوي او دا خلک وویني چې ګوره فلانې څونه ښکلی مونځ کوي، څومره په توجه باندې مونځونه کوي. په دې خیال باندې د خلکو مخکې مونځ مه کوه، او دا اوږده اوږده رکاتونه دې مه کوه د خلکو مخکې. په اخلاص مونځ کوه، که تا ته څوک ولاړ دي هم، که تا ته نه دي ولاړ هم، خو اخلاص سره توجه سره مونځ وکړه. یو پیر صاحب چې هغه به ډېر ښکلي مونځونه کول او ډېر ښکلي ذکرونه به یې کول، هغه د هغې پیر صاحب شهرت وشو، هر چا ته خبر چې ډېر لوی بزرګ ولی الله الله ته رسېدلی دی. یو بادشاه نو هغه پې هم عقیدت مند شو. بادشاه به ته راته یو ځل وله بادشاه دعوت ورکړ چې صاحبه ما درله ډوډۍ کړې ده، ماله راشه. ډېرې نخرې یې پې وکړلې، نه درځم او دا کوم او هغه کوم، او بادشاه مینتونه وکړل، په ډېر مینت زارې ټیم واغېشته، او پیر صاحب ډوډۍ له لاړه. پیر صاحب چلانو یو ماشوم زوی ورسره و. بادشاہ ډیر زیات انتظام کړی، ښکلی ښکلی طعامونه تیار کړي دي، او پیر صاحب دې اوږدو اوږدو رکاتونو له زور ورکړی دی. خلک په انتظار دي، پیر صاحب اوږدو اوږدو رکاتونه کوي. څه ډیر وخت پس چې د مانځه نه فارغ شو، نو بیا ورغې ډوډۍ ته کېناست، یو نوړی یا دوه نوړی یې واغېشتل، او بس لاس یې پورته کړ. بادشاہ ته یې صاحب دا دومره انتظام ما تا دپاره کړی، تا یو نوړی یا دوه واغې، نورې نه وخوره صاحب. مینت ورته کې دی نه نه دی ورته یې نه، موږ الله والا خلک یو، او موږ شواروس کې دا نوړی یا دوه نوړی خورو، نور موږ طعام څه کوو؟ موږ له الله رزق راکوي، په هغې موږ ماړه یو، او موږ دونه د دنیا د خلکو په شان طعامونه نه خورو چې هر وخت خېټه ډکوو د قنوړی یا دوه نوړی په څلېرویشت ګنټې کې. بادشاہ عقیدت مندی نور هم زیاته شوه چې صاحب خو په چوبیس ګنټې کې یوه نوړی او دوه نوړی خوري، او دا دومره اوږده اوږده رکاتونه دی چې خدای ته نه دی رسېدی، بل به څوک رسېد. چې د بادشاہ د ځای نه ناوخته کور ته راغې، نو ښځې ته وویل شابه ډوډۍ راوړه، وږېما شابه ډوډۍ راکا، کور سړی بې تکلف وي. نو ښځې ته وویل شابه ډوډۍ راکا، او وږېما زه لږې مرمه. ماشوم زوی دی نه، بابا بادشاہ خو تا له ډېر ښکلي ښکلي طعامونه تیار کړي او ډېر مزیدار نه به دې خوړلي وو که نه، هلته خو د یو نوړی یا دوه واغې. تا وې نوره مېړه ته نه کېږي موړی ما، اوس مې مور ته وایي چې شابه زر ډوډۍ راوړه. ته یا خو مې خلکو ته خو له هغه ډوډۍ نه حسابېږي، هغه ډوډۍ په ډوډۍ باندې حساب نه ده، هغه خو مې خلکو ته ځان ښه ښکاره کوو. نو دا زوی ورته وایي بابا، او د خلکو مخکې چې د اوږده اوږده رکاتونه مونځ کول، هغه مونځ هم په مانځه حساب نه دی، هم بیا وکړه. چې د خلکو مخکې نوړی دوه دې خوړه د خلکو دپاره، او اوس بیا کور چغې وایي چې شابه مرمه، نو دغه شانتې هغه اوږده اوږده مونځونه دې برابر نه دي، هم بیا وکړه، ځکه هم د خلکو دپاره و. نو چې دا د خلکو دپاره اوږده اوږده رکاتونه کې، نو په دې د خدای نه جنت مه غواړه،
او پدے باندے واستعینو بالصبر والصلاه کہ دغه من دین راضی کہ تہ پدیم دا اللہ نے امداد غواڑے وی کلی دی دری دوزخ است نماز کہ در چشم مردم گزاری دراز تے دا دخل کو پمخ کی اوک دوک در رکعتونه کہ دا دا دوزخ چابی دا نو دخل کو مخ کی نا دا اللہ دا رضا دا پارخ کلی منس کوا باز بندوی چ نیتو تلما او الحمد شروع کما نو الحمد لله سمو و ما خو پسی والصلوات والطيبات نو چ سلام غزول وخت نو پچم چ دا غزا ولاړی ما التحیات ته جوړ الحمد نو می التحیات جوړ شي او التحیات تکینم نو التحیات لله رب العالمین الرحمن الرحیم چ قل هو تورز نو پچم دا خو زخو ناس ته ما نو پا ولاړه باندې التحیات او پا ناس ته باندې الحمد اور رکعت یو دیو کدو دیو کدری دی نپوی گو پینو نو دا توجہ بسنگ برابر شی نو دا منزد سبق چوے نو دا دی معنی تا خیالو کا دا ہر یو ٹکی معنی تا خیالو کا زدکا او چی تو ادری گئے تو سبحانک اللہم شروع کی نو دا دی معنی تا خیال کا او چی دا سے وے ما الحمدلی شروع کی نو دی معنی تا خیالو کا چی خود اثر خبر کم زوتو ہم چی حمد و سنا تالا دا دا اللہ پاک نعمتنا بشمیر دی دا یو سیزو دا گنوالی دا پارا چی منگ مثال پیش کو یا پا احادیثو کی مثالو نراغلی وی دا فلانے سہرا دا ریگستان دا غشگو شمیر دا بسوکو کی یو لوی دشت او د صحرا شګې شمیرل زما استاد اوس خبره نه ده یا د ونې پاڼې شمیرل دا هم زمونږ د اوس خبره نه ده کله کله وایي بنده چې د اسمان ستوري څومره دي نو د اسمان ستوري شمیرل دا هم ګران کار دی خو دا ټول ممکن دی دا شګې شمیرل ممکن دی چې اوشمیرلی شي دا د ونو پاڼې شمیرل دا ممکن دی اوبه شمیرلی شي او د اسمان ستوري شمیرل دا ممکن دی اوبه شمیرلی شي خو د الله نعمتونه شمیرل که چا شروع کړل نو دا بالکل نشي کیدی دا تمام اولین آخرین پیریان بنی آدم په شریکه د الله د نعمتونو شمیر که شروع کی نو بالکل یې نشي شمیرلی دا مخلوق به ختم شي خو د الله د نعمتونو شمیر به پوره نه شي نو دا ممکن نه دی ممکن ځکه نه دی الله پخپله فرمایي و ان تعدو نعمت الله که چېرې تاسو د الله د نعمتونو شمیر شروع کړ لا تحصوها الله وایي تاسو به دا ونه شمیرئ چې الله وایي نه شي شمیرلی زه ته به څوک یي چې وبې شمیرو نه شو شمیرلی نو دا د انسان او د پیری او د فرشتو د وس نه بهر خبره ده چې د الله نعمتونه دي پوره پوره اوشمیري پیریان بنی آدم او فرشتې دا د عقل خاوندان دي د دې نه علاوه دا نور مخلوق غیر ذوي العقول عقل دي کې نشته دي نو دا د عقل درې واړه مخلوقه د الله نعمت شمیرلی نشي شمیر خو پوره کیږي نه او کدا سی لگو لگو نعمتونو تا بنده خیالو کی نو پا دل و دماغ با دی اومنی او پا ما نعمت شتا دا پخوانو بادشاہان و قصه بم اوریدی لیوی ناغی پخوانی بادشاہان دا شپی چه تیاره با ونو دیو بے بلولا دا تیلو دیو یا دا غوڑو دیو دا دیوی رانا با سومرا وا چهر سومرا زیادا خو دیو وا نن دا یو غریب سړی په کور کې دیوه نشته بلب دی او راډ دی دا د بلب او د راډ رڼا پخوانو بادشاهانو لیدلې وه دا دومره تیزه رڼا دا اوس چې کومه غریبانانو کره دا پخوانو بادشاهانو کره نه وه نو لږ فکر وکړه چې د پخوانو بادشاهانو نه ستا سهولت زیات نه شو ته په دې شکر نه ادا کړې پخوانو بادشاهانو د بلب او د راډ رڼا لیدلې قدرې نه ده
نن تا کر راډمشتا او بلا پمشتا د پخوانو بادشاهانو تصویرونه کچه ته کتابونه کې ګورنه یو خادم او تولاړ دی او ته ببوزی وی نن تا کر ببوزی کم دی که غریب سړی دی نو هم پکې او کار لګېدلې دی پخوانی بادشاهان د مچانو نه به تنګ و مچانو پرې راتلل نو د قجرې دا لخته دا کچا چوری چې ورته وی دا پاڼې دا به یې داسې پستن باندې نری نری اوسیرلې لکه د ویښته غوندې به یې ترې جوړ کړه هغې ته به یې مچ بڼک وی مچ بڼک نو مچان به یې ترې شړل د باچا نه به یې مچان شړل په مچ بڼک نن په تا مچ نه کینی تیز پکې دې لګولې دی نو ته د هغې پخوانو بادشاهانو نه ښه نه شولې نو په دې شکر نه ادا کې پخواني بادشاهان چې به په سفر باندې تلل نو په اس به سواره شو تیز رفتاره سورلی اسو په اوښ او په قچر او په خر به یې هم سورلی کوله خو د بادشاه لپاره به اسو نه به په اس سورېده نو په میاشتو میاشتو مزل به یې کو او نن چې ته چېرته ځې نو پخوا چې بادشاه په میاشت کې کوم سفر کو ته په ورځ کې لاړم شي واپس رام شي څوک دنه خبر هم نه شي څلوېښت پنځوس کاله مخکې چې زموږ دا مشران به حج له تلل شپږ میاشتې به یې سفر کو د حج دپاره به شپږ میاشتې لګېدې درې میاشتې مخکې به روان شو او درې میاشتې پس به د حج نه راته نو شپږ میاشتې مزل و اوس ته په شپږ ګېنټې کې عربو ته رسي چې ډېر تیز کم رفتاره کم رفتاره جزوي نو پاکستان نه جدې ته شپږ ګېنټې کنی په څلور ګېنټې کې رسي د پېښور نه چې کراچۍ ته ځې نو میاشت کې به رسي که ته په اس ځې نو میاشت کې به رسي اوس که په بس کې هم ځې نو پرواز کې رسي او که په جز کې خو لږ ساعت پس ګوره نو دا نعمتونه دي د الله پاک پخوا چې زنانو به جامې وینځلې نو خویندې به یې راجمع کړې میندې به یې راجمع کړې نن موږ جامې وینځو نو یوې به بورقې راستې د کوي نه او بله به ټیم ته ناست او اور به یې ورته بلو او صابون به یې پکې اچولو جوشېدلې اوبو کې به یې جامو له غوټې ورکولې او بله به ناست او په کنال کې به یې جامې او بله به په تخته او په سوباړي لګیا او جامې به پنځه شپږ کسه خو به لګیاوې په جامو باندې اوس د له خدای ماشین داسې رالېږلې چې یو ماشومه جینۍ یا یو ماشوم هلک د ټول کور جامې وینځي نو لږ ساعت کې یوازې په یوازې او که د وچولو انتظام وي نو بغیر د نوره اوچیږي هم نو دا دومره سهولتونه الله درې کړي دي نو په دې ووایه الحمدلله ما ته الله له څه کړي دي چې دا دونه عرصې راکړي دي پخوانی خلک به د لوږې مړه کېدل د لوږې د لاسه به مړه کېدل وي خوراک نشته اوسني د ډېر موړوالي نه مري دا بیماریان یې څومره دي دا د ډېر خوراک دي شوګر د څه نه جوړېږي وي خوراک زیات کوي بلډ پرېشر د څه نه جوړېږي وي خوراک یې زیات کړی دی د زړه حمله پې څنګه راځي وي غوړې ډېر خوړلي د زړه رګونه تنګ شو هارټ اټیک وته وشو نو دا اوسنی ټول بیماری دا د ډیر خوراک کوي پخوانی د لوګې مړه کېدل او اوس د ډیر مړېدو نه مري نو دا ټول بې شمېره نعمتونه د الله پاک دي خو په دې نعمتونو باندې شکر چا ادا نه کړ عطا ابن ابي رباح رضی الله تعالی عنه وی وی الله پاک فرمایي چې زه دې بندلا دا طعامونه ار وخت ورکومه کولې کولې د خوراک سیزونه ولا ورکومه خو که یو وخت په کمی راشي نو دی په مجلس کې کینی نو فریاد شروع کی چې بیګا اوګه پاتې شو او من کر سنو او واړه نهرو گلی شروع کی او بیګا بجلی نه وو او ټوله شپه وړي دور وړي دو خوب نو دا فریادونه شروع په مجلس کې ارسوک دا لګي بجلی نه وو دا نو خوراک نو سکاک نو او الله وی که د عمل نامه د گناهونو ډکه ما ته راشي نو زه یې د فرشتو مخکې نه بیانوم چې د فلاني بنده مې دونه ګناه وکړه دونه ګناه وی زه یې نه بیانوم او که زه په ده یو پوټې کموالی وکړم
نو دے پا مجلس کی کینو نو زمان بد شروع کی چھ خدای مال سنرا کئی او ننے او لوگی نمڑ کرما او نن رابانے گرمی او نن رابانے یخنی وا دے فریاد کئی انسان فریادی دے شکر نہ ادا کئی نعمتونو تا خیال کوا او بیا داس خیالو کا چھ دا زان نخکت خلکو تا گورا نو تو با شکر گزاری او کرزان اوچتو خلکو تری او قتل نو تب پا اللہ اعتراض شروع کی ناشکر باشی نن کتا پا سیکل بانے گرزی نو پام کوا موٹر والا تو نگوری موٹر سیکل او موٹر تو نگوری تا پیادہ خلکو تا خیالو کا نو تب الحمدللہ شکر دے خود از ما خو سیکل شتا گورا دا فلانے پیادہ گرزی دا گرزے دو طاقت تی نشتا سونا پا تکلیف روان لے او ما سر خو سیکل لے نو تو پا دے سیکل شکریہ ادا کی خو تا پیادہ تا نظر کا او کتا موٹر سیکل تو گو رے او ما سر سیکل لے پی تاوم را تاوم از خستر شما ادا دا نر بچے خو بس لاس اخ پی برابر پا قلار پراتی دی او دوم را تیز روان لے زلا رسیدی نشم او دے بوس رسیدی لی موٹر سیکل والا دے سیکل او پیادہ تو گوری موٹر تا دے نگوری اور ادھا فلانے پا موٹر کے روانے ازا پا موٹر سیکل ایمان دے ناشکری کئی سیکل والا خو پیادہ تو کتن دا پیادہ بچا تا گوری دا پیادہ دے لگ معذور تا گوری یو بزرگ دا جمع منزل روانو او گرمی سخت وا خود دے بزرگ پا خپو سپلے نوی نو گلے نکو لکھو اسی پزڑ کے رال رہا اللہ ستا دمر لویا خدایی دا ار سر سر اڈیر دی وزما پخ پو سپلے نیشت خپے میں سوزی زرکی بے اختیار یو خبر رال اللہ بزرگ پخلی گلے نکی دا اللہ نا اوڑا کے رال چی زما سپلے نیشت خپے میں سوزی ستا سر خو بیش میرا خزانی دی وی لک سات چی تیر شو نو دا سی در لیرے نا دوڑے سی اکڑلا گرد و غبار دے دور تا قتل چی دا گرد دا سرے اگرد رانیزدے کے دا چی رانیزدے شنو یو معذور سرے دے ام دا جمع منزل زی او دا دوال خپی شلی دی نا پس لوربولی را روان دے نو دا دوال لاسنم پزمک لگی او دوال کنڈے ام پزمک لگی دلی دی او دا پنج او پس مڑے مڑے راخ کیش گی او دے چے قدم اخلی نو دا خپیروانی وی جاڑی دا سیزین آغی سر گرد و غبار پورتا کی نو دے بزرگ چے و تو قتل پا قضی فوراً پسیج دا پریوتی یا اللہ شکر دے زما خپیروغی دی تش دخپو تلے میں سوزی کنڈے میں بچ دی لاسن میں بچ دی دا دے سڑی خو کنڈے و دا کنڈو نخکتا ٹول اخپے او دوار لاسن پا دے زمکہ سوزی دے نو شکریے ادا کرلا نو کروغی نو ناروغتا گورا کسیکل والے نو پیادہ تو گورا لزان نبرم گورا البتا پا نیکو اعمالو کی بیا دزان نپورتا خلکو تو گورا تا پینزا وقتا منز کے جماعت تا زیر آزی و دشپے نپاسی نو تا بیلمازا تا مگورا فلانی تو گورا سونا غٹتے سونا صحت مندے او سونا مالدار دے و دی منز نکی زخو خیمہ الحمدللہ خیمہ تو بیام پینزا وقتم تانا با زان رک شی زان با تا علوی بزرگ کار شی چدا فلانی مون نکے او زمون سکو ما نو تا زان نلک پورتا گورا فلانی دا شپے پاسی تحجد کئی او دا سی دروازی انوار خطو نا پس دا غی نا گنٹا دو پس بیا گورن آغا منزم کئی تلاوتم کئی نزخو صرف پینزا وقتا منز کم زخو دا تنرسے گا ما دا پخوانو بزرگانو حکایات دا غوی حالات اگورا جا غوی با سومن عبادت کاؤ اوز کمانگووی چه امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ سلویخ کالا پولش پا عبادت کری ویخ دی دا نوی چه منگ لدی مخدی توفیق را آخو امام سیب او کنا منگ غطا چه ترسو منگ دا شپی نشو پاسی دا خو امام سیب او کنا نا زمان کمزوری دا که اوسا دا شپی دا سوکی داره پوست رووتا چرتا سرکاری تاور چه تبا دا شپی دا بازار سوکی داره یو شل درخواست بم ورکی
او سفارش بم ګوري چې ما دې څوکیدارې کې واخلا نو بیا دا نه وي چې موږ د شپې خوب کولی شو که نشو کولی، بیدارېدی شو که نشو، او که نه ته د شپې څوکیدارې نو زړه کې دې دا دي یاره که کومې پورې جمدیم نو څوکی به کومه ټوله شپه. نو ګوره د شپې څوکیدار شپېلې ورسرې نه د شپې شپېلیم وایي، ټوپک ورسرئ که چېرته غل غدو وویني په هغه ډز هم کوي، خو د هغه اړخ نه هم د ډز امکان شته چې غل د باندې ډز وکړي. او په دې شپې څوکیدارۍ کې باران شته او ګلی هم پکې شته، یخني هم شته او ګرمي هم شته. په دغه ځای کې دا نه وایي چې خو امام صاحب و که نه، اوس خو ته څوکیدار صاحب یې، نو ته وایي چې کومې پورې جمدیم نو که خیری څوکۍ به کومه، هغې کې نغدې پیسې دي او د شپې په عبادت کې ثوابونه یې نه هغه لږ قرض دي، هغې کې به څه وخت لګي. نو په عباداتو کې نیکانو بزرګانو ته وګوره، د ځان نه اوچتو خلکو ته وګوره، او یا خدایه ما هم داسې کړي، او د ځان نه کم ته مه ګوره. نشوې الله شته کړې، دې ته خیال وکړه. که ته نشوې نو تاله به د دنیا دا ټول نعمتونه چې څونه وینې او تاله الله درکړي، دا بیا تاله څه درکړي چې ته نه وې؟ چې نه وې یو نعمت به هم نه درکړي. نو په دې شکر وباسو، یا الله شکر دی چې زه دې موجود کړم، زه دې پیدا کړم، د هغې نه پس دې بې شمېره نعمتونه را کړل. چې پیدا شوې او عقل فکر یې درله درکړ، نو دې عقل فکر باندې دې شکر ادا کړه. ستا په دې دماغ کې یو نظام الله جوړ کړی دی، او ستا دې دماغ ته په یو سیکنډ کې د دې ټول بدن نه 100,000 پیغامات رسیږي، د خپو د دې ګوتو نه والا تر د سر ویښتو پورې، د دې ټول بدن نه نری نری رګونه راجمع شوي دي، او ستا د ملا په دې تیر کې دا ټول تارونه تلي دي، دا نری نری رګونه، او دماغ ته رسیدلی دي، او په دې یو یو رګ کې د هر طرف نه پیغامات دماغ ته رسي. نو په یو سیکنډ کې ستا دماغ ته 100,000 پیغامات ورسیږي، او بیا دغه دماغ هر یو لزان لزان له جواب ورکوي. زه ته په اړه خبر هم نه وي چې موږ سره دونه نظام شته. اوس که په دې نظام کې خلل راغی نو بنده بیمار شو. که دا یو دماغ دې کار پرېښوده، یو دماغ نور به ښه غټ پټې ښه خوراک سکاک کې ښه ګرځېدل کې ښه لیدل کې ښه خبرې اورېدل کې، خو دماغ دې کار پرېښودو نو ډېر به خشته ښکاري، خو خلک وایي دا لیونۍ دی. هر څوک به ستا په حال افسوس کوي، دا فلاني دماغ کار نه کوي، نو لیونۍ دی، نو عقل یې نشته. نو ته شکر وباسه، یا الله شکر الحمدلله چې زه دې روغ جوړ پیدا کړی یم، زه لیونۍ نه یم. که دا یوه ژبه درنه واغشته نو ستا په زړه کې بې شمېره خبرې دي، د هغې اظهار به بیا په څه کې؟ بیا په لاسونو هغه اظهار نه شي کولی، په غوږونو په پوزه او په شونډو په لاسو په خپو باندې هغه د زړه دننه خبرې هغه ته نه شي ښکاره کولی، خو ژبه الله درکړې ده. نو په دې ژبه ته اظهار د ما فی الضمیر کې، ستا په زړه کې د خوشحالۍ خبرې دي، ستاړه کې د خفقان خبرې دي، ګیله مانه ده، شکریا ده، دا ټول ستا په دې ژبه باندې راځي. په دې یوه ژبه کې 3,000 خانې دي، وړې وړې کندې دي پکې په دې ژبه کې، او ستا خولې ته چې کوم شی ورغې هغې کندو ته ورسېده، او په دې کې یو لیبارټري لګېدلې ده، او فوراً دماغ ته لاړ چې دماغ ورته وایي دا شی چې خولې ته دې واچو دا خوږ دی، دا پیکه دی، دا مالګی جن دی، دا بې مالګې دی، دا یخ دی، دا تود دی. 3,000 خانې پکې دي. پوزې ته خیال وکړه، ته خو په هوا تیرې او سا اخلې، او د ګرمه هوا د دننه نه بار را اولي، خو دې کې خوشبو بدبو وغیره دا نظام د الله درکړی دی. که دا پوزه دې خرابه شوله ته به خو خراب شې، څوک پېژنې؟ خو بس خولې ته ورچو. دا ټول الله پاک نعمتونه دې بندیانو له ورکړي دي. په دې نعمتونو باندې به د الله شکریا ادا کړي، چې شکریا دې ادا کړله، لئن شکرتم لازیدنکم، الله به د دې کې ډېر برکتونه واچوي.
پلگ وقت کی ددے ٹول نعمتوں نہ ڈیر ڈیر فائدہ واخلی لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم او کنبی قدری دے اوکرا ددے نعمت دے قدر اونک شکر دے ادا نک ان عذابی لشدید اللہ وی بیا میں عذاب سخت در نبی والما دا نعمتون بدن والم نور با نظرکم اللہ دیم دا عذاب نو ساتی پا ہر نعمت باندے دا اللہ پاک شکریہ آدھا کا او گلے دا خدا نمکوا یو بندو او سات پا سات بے دا اللہ نے گلے کولے فلانے شے دے نظر کرو فلانے دے نظر کرو دے دیر گلو نرستو اللہ پاک دا آغا پزر کے دا خبر وروا چولا چیز دے زین حجرت او کبل وطن تلار شا او بل وطن تلار او پاگے دے کے وقت تیر کو او دیر لوے مال او دولتی او گٹو دیر مودہ تیر شولا او دیر مالی او گٹو بیا پزر کے رالے چیز زخ پلی علاقے تزما پل کلی تزم را روان شو ناغ ټول مال حال پا دریو اوخانو باندے بار کر کلی ترازی پا یو دشت باندے راغے نو پا اوخانو سرزر شتا سپنزر شتا کپڑے قیمتی شتا لال جواہرات شتا خودوڑے پا کی نیشتا نو گیر چا پیر لرے پورے چی نظر لگئی نو انسان پا نظر نرازی او دے دا لگے دا لاسر دیر زیاد کمزور شو خوراک غواری اے پدغ دشت کی او فرشتہ دا انسان پا شکل راغ للا ڈوڑے ور سروا ندیو تے چیئے سڑیا دا ڈوڑے مالا راکا او تے گیر چا پیر نظر لگو لیرے پورے عبادی نشترے او دا ڈوڑے زو خرسوم نا وی ما تا تکلیف دی خیر دے پارسو چرا کیا نو مال راکا ناو تیزا نخرسوم آخر که دیو تی پارسو چیزا ما جت تیرا کنو آقا و تی خدره بارکڑی اوخان در سره دی دا یو بارکڑی اوخرانو یو دوڑه بدر کم دیو تی دا خود ایرگر ناو تیزا خوی خرسوم نخو تیغواره مو کالی والاو که نالی مال زخوی نخرسوم او لکسات پاسم دا چیت لکسات تیر شیط بدر لوگی مر شنو دره وارا دا نپاتی کی گی نو که یو دوڑه زدر کنو تخو بدر مرگ بچ شی دو خوزان سر اوخان بوزا یو با مال راکی دا فکر رو که یو چه دریوار اوخان پاتی کی گنو زا یو با ورکم دو خو برا تا پاتی شی یو بار کلی اوخی ورکو او یو دوڑه والا اغا ورکلنا ویخوارا پسترگوی رانا اشولا بیا روان دی مزل کئی بیا پا خوش زیکی وطا دا تند تکلیف شورو شو گیر چا پیر دا اوبو بیا درک لگی گی نا نو بیا فرشتہ دا انسان پا شکل کی راغ للا اوبو ور سروی نو دیو تی مال لگی اوبرا او تی نشم در کولی وی پا پیسو ایرا پا قیمت ایرا لراکا ناو ایزا خرسوم نا او کتغواری نو دا تاسر دو خان بار کلی یو مال راکا یو ستاشو اوبو اوسکا دیوی دا خو دیر گرانی پا دیونا قیمت خو سوکو بنور که او تیز خرسوم نا استاجت تی غوار نو کدی خوخی والا کناخل ماخل زن خرسوم مجبورن اغا یو اوخی دلور که یو گلاسو بی والا ورکلی ویس کلی دینا پس بیا سفر شورو دیو ناگانا دا او دس ماتی تکلیف شورو شخو دس نماتی گی سی سون وقت تیرے گی نو دتا تکلیف زیادی گی بیا فرشتہ دا انسان پا شکل کی راغ للا دا یو حکیم پا شکل کی دارو اسرشتا دے لو سے پوسے کئی ناوتی ما سر علاج شتا زبالک دارو در کما اوز با دیر پاسان استا و دسمات شی بس تکلیف با دے ختم شی و دا تا سر چکم بارکڑی اوخ دی دا یو رو دا مال راکا ناوتی چی دیرمو دا خواری زاری میں کڑی دا او سونا مدکی چی ما دا مال اگٹ نیوزل خوراک دا پارے میں یو اخبار کرے ورکو بلدل دو بودا پارا او دا یو پاتے پرے چی دا خو کورتا یو سم کرن دا دارو را لراکا مفت راکا او تی نا دا قیمتی دارو دی تالے مفت ندرکو او تا اسم اسمرینو دا اخبار ما تا پاتی شنو
نو خو خه نه چې دارو درکم اوغما لراکا دارو درکم نو ته خو بروغ جوړ کور ته لاړ شي تکلیف زیات وي خدا اوخ دې سر اوخري دا تواله خو مال دارو راکا دارو یې ولا ورکړل چې دارو یې استعمال کړل لږ وخت پس د اودس مات شو او چې څونه تکلیف هغه ته نه ختم شو خو درې واړه اوښان لاړوي دغه وخت کې یو غیبي اواز راغی اے ناشکر بندا پدې یو ورځ کې تا ته یوه ډوډۍ یو ګیلاس اوبه او یو ځل اودس ماتې ستا د څومره مودې په محنت باندې وشو چې څومره کلونه تا محنت مشقت کړی وې څومره دولت دې ګټلې هغه درې اوښان په یو ځل ډوډۍ په یو ځل اوبو په یو ځل اودس ماتې لاړل څومره مو د جندې هره ورځ مې رزق درکړی دی خوراک مې درکړی دی سکاک مې درکړی دی د اودس ماتې تقاضې مې دله پوره کړي مال دې نور کله سره کړي کومه شکریا دې راله ادا کړې وه وی دا بنده په ځان باندې اوس پوه شو چې یا الله زه ډېر ناشکر ومه ما ستا د نعمتونو شکریا نه ده ادا کړې دې نه پس به زه شکریا ادا کومه نو موږ چې خپل ځان ته وګورو سار راپاسو ټوله ورځ تېره شي ماښام ماسخوتن شي د شپې خوب وکړو بیا عمر تېرېږي خو یو نعمت ته هم خیال نه دی کړی خوراکونه خدای راکوي جامې خدای راکوي دولت خدای راکوي صحت خدای راکوي بچی خدای راکوي په کوم هم شکریا ادا کړل نو په دې هر یو نعمت باندې د الله پاک شکریا ادا کول پکار دي موږ کمزورې هم یو که د پیدایش نه تر مرګ پورې په سجده پراته یو او د الله حمد و ثنا وایو نو ګورې موږ د الله د نعمتونو شکریا پوره نشو ادا کولی پیدایش نه تر مرګ پورې نشو پوره کولی حضرت داود علیه السلام یو ځل الله پاک ته عرض وکړ وی پروردګاره چې یو نعمت راکې او زه په هغې باندې وایم چې یا الله شکر دی نو دا شکر لفظ چې مې وي نو دا خو د ځان له مستقل بل نعمت راکه نو د دې نعمت یعنی د دې شکر شکر به څنګه ادا کومه دا خو زما د وسه بار ده چې زه ستا د هر نعمت شکر ادا کومه عاجز یمه وی الله پاک ورته وفرمیل چې دا عاجزي دې راته ښکاره کړه نو دا دې کامله شکریا ادا کړله نو موږ یو عاجزه کمزوري یو چې څومره وس الله راکوي نو پکار دي چې موږ شکریا ادا کړو او چې کله کمزوري یو نو زموږ په دې کمزورۍ الله پوهېږي بیا رانه الله ګیله نه کوي خو چې کله جوړې قلتې پړتې هسې بېڅه کوو نو د هغې په ځای الحمدلله شکر لله او یا د خدای پاک حکمونه منل د الله حکمونه چې منې نو دا هم شکریا ده نو الله پاک دې موږ ته د صحیح طریقې د عبادت توفیق او د شکریې توفیق را نصیب کړي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين